ګران کتونکو پروگرام کې یو واره بیا هر کله شوکت خان تاسو چې ما کومه پښتنه کړې و چې یار اخه سلانه نه پس چې مونږه اگر چې مونږه خټون بلکې بیا خو سلانه نه پس چې مونږه کوم سټینډ واغسته هغه کې د یو څو سیزونه چې ما په خیال ډرون باندې یا مونږ یو دغه واغسته یا زمونږ د مافیا د خبرې چوکړل چې کوم هغه باندې بیا مونږ اکسټریم ته لاړو دا سیزونه چې کوم سټریټ ته بوتل مطلب دا دی په دې باندې مونږ بیا سټریټ پالیټکس شروع کوم واز اټ ا ریشنل ډیسیژن ما هم دا خبره تاسو وختي وکړه چې دا خو دی حکومت په خپل خلکو ته هغه ورکه کنه چې مونږ دا پابندي ولګول ولې ولګول دام خلکو ته چې په دې بنیاد باندې مونږ ولګول اوس ګور امریکا په افغانستان کې څه وړه ونه خبره مو شي هغه چې مطالبه کوي معافي وغواړي امریکا معافي وغواړي خو د پاکستان خبره چې راشي نو هغه خپل د غیرت مسله جوړیږي امریکای غیرت ته مونږ ټینګ یو چې هغه معافی ته نه تر مونږ زه بس ټیک تا ته روټه درکې تا ته چه درکې تا ته گاډي درکې تا ته چې کم دی دا یو بیل ډیبیټ دی ګور دا بیل ډیبیټ دی مونږ د امریکای نه بغیر هم مونږ پاتې کېدې شو دا غلطه خبره بالکل پاتې کېدې شو زمونږ حکمرانان غلا نه کوله 500 بلین روپے چې دې ستا په هر کال کې په ټیکس کې غلا کی اوس بدا دا ډیبیټ بل تر تلل شي سر په ټیکس مونږ لاګان نه کولې مونږ د خپل جیبونه نه ډکولې مونږ په سويس بانکونه نه ډکولې مونږ سره محل نه جوړولې مونږ باندې داسې خور نه ته ماته وې ستا څخه قصور دستا بچي پیدا کی یا مکروس پیدا کی 60-70 هزار دا خو زموږ د حکمرانو خپل غیرت خبره ده کنه چې دا سونه غیرتیان دي یا زموږ د پارلیمنت کې سونه غیرت ده مونږ دا وی چې ګوره مونږ خو ما خو تاسو ته وروي کې دا ما ګوډ د مونږ بیا مې چې زاته پارلیمنت د خروجو کوي کنه د پارلیمنت نه خو تاسو کوي ځکه دا مطالبه خو پارلیمنت کې نن امریکا را پاسي هغه دا تعالی دمکی را کوي ک یو امریکانه مړ شو نو امری پاکستان ته چې کوم امداد ملایي کې 500 کروڑ ډالر باغې نه مونږ کټکو استاد 35000 خلک مړ شو ته پاګې باندې خوشاله ته وای چې ما زب 48 ملکونو سره ز تعلقات کول غواړم دا وی ګورس منګم دا وی چې مونږ تعلقات غواړو خدا نه غواړو چې ته روزانه ډرون حمله کوي زمو پښتانه مړ کوي مسلمانان مړ کوي یا پاکستانیان مړ کوي دا زه خو مونږ نشو ورکول غیلا کمنګ لګي امداد راکې سره راکې ګورا نن دا حل نن د بجلی 16% ولې ګران شو زګه ګران شو چې آی ایم ایف ورلد بینک هغه ته نه قرضو ده پاره نه وی قرضو ده پاره بل نه درغلی چې بل ور بس سیوا نه وی قرضو هغه ستو ده پاره 16% بجلی ګران کړه ګوره دا خلکو سره دوکه دی نه کوي چې دا جمهوریت ته ودا غیرت ته ودا پارلیمنت ته چرته ده کوم جمهوریت خبره دی کوي نن نواز شریف هم په حکومت کې ناشته او دې وی چې حکومت کې نه ده هم په حکومت کې ده د ټول لغټ سوبي حکومت کې لګیا ده پیپلز پارټی په حکومت کې ده مولانا فضل الرحمن صاحب هم په حکومت کې ده عوامي نیشنل پارټی په حکومت کې ده مېره زما خل سره دا خبره خو نه کوي ټول په حکومت کې دي او بیا هم پاکستان مسله حل نشي راوسته خو بیا خو نه لایق شو دا نه اهلی شو دا لیډرانو کرا بیا خو دې پری حکومت چې بنګ صاحب حکومت دې عمران خان ته پری مطلب دا شو نه نه ان شاء الله تعالی ګوره عمران خان به ان شاء الله په راضي عوام ولا عمران خان کو حکومت ولا مشرب دغه خبره اخلاق دایره نه بار موزه سنه پارلیمنت کې غیرت شته نه نه وې ما دا نه دي ما دا ویلی چې پارلیمنت غیرت هم غیرت خبره کوي غیرت کې غیرت کم نه دا نه نه ما دا نه غیرت څه تاسو کې نه پاتې غیرت موږ ته معلوم ده چې په پښتو کې بوله دغه زموږ د پاکستان رول نه کټ دی غیرت دی دا و خم څه په لیدو کې سمره غیرت دا پرې دا دا چې چل دی پرسنل بنوزو نه زه پرسنل نه پلیز تا ته لاړې ته لاړې هغه خبره ما ما زه ام نات ا سټوپید ټایم آی نو پلیز خبره دادا سمنګ ما ته صدا ډیبیټ بل خوځي ضرورت نشته خپل هغه ډومین کې ووسو زه دا وایم ته دې وخت کې یو قوت یو قدرت سیوا دی اعلی نه خو الله بم د سه منافقینو یا په داسه ظالمانو باندې ولی رحم کوي موږ ته د جنگ بدر صحابه هونی زمنګ ته فرشتي را لګي موږ کې رشوت بنصفی ناروا ظلم قتل کم یو کار يهود نه کوي چې موږ ٹھیک شو پونو مسلمان يهود خو ډېر خدي شي نه هغه ته موږ ایجنسان کم سلو به کوي موږ اړیو کاست چې ادارې سره پاور دے کنه هغه یوز مس یوز کوي هغه ته ما ته وایي چې هغه نه پس اته سلوخ ملکونه هو پیدا امریکا نن تا تا سب د خپل اډ نظر کوي او سبا ته آی ایم ایف ته وایي زړه پیسې او ته مرل ډیسکو برسته ایشین ډیولپمنٹ بینک ته دامه ور کوه تا باندې امبارګو لګی سبې د منګ دا کم شه ده د نیټو سپلای دا منګ یونایټیډ نیشن نه منګ ته بقیدا هغه ملاو ده د او اتورایزیشن پاکستان هغه سیګنیټ پاکستان هاز ټو پرووایډ اس د لوجستیک وے ادروایز تا باندې سبا ولی زدانو هم
سمنګ دې نه وې لیکن ته دې حالات او تار غره ته دیوال ته ته دیوال سره لګې درې ګوره دیوال سره لګې درې د غلطو پالیسو په وجه سمنګ وې سمنګ کله وې چې دا افغان جهاد نه دی فساد دی دا د روس او د امریکای جنگ دی خدای او قران ته وکړي هغه وخت کې چا ډالري وخوړي چا پیټ ته جوړه ټکی او نن هم چاته ډالري زی ام ټول نو خوخه کنه جی چاو ما تا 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 ډیبیټ ډیبیټ بل خوځي تا تا او کنه بل خوځي او شغه هغه سپانسر کی خبرو کرا چې ګورا چکل نو شریف د دې ملک 2000 وزیر اعظم بادشه نو شریف نه اهل شو بغیرت شو بقول نه مان نه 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 اسپندر خان داز شو فضل احمد ما دا شرط نه دی ما دا پیپل پارٹی هم داز شو نو ته اسمان نه اگر اولی کس دی هم دا خلق دی او دا به من سو ټول پولیټیکل فورسز یوز ای نشي متفق شي وی نه خپل ځان غرض نه د خپل ایګو نه د خپل مسلحت نه بارونه زی او د هغه قوتونو له سونه ونه سي هغه استابلیشمنت څکه ما دې هتا موږ راوستي ځکه چې دې باندې دا سلاله ما خو دې سلاله 24 کسان مړ دي د پاکستان کون سلم چا جوړ کړو کنه سلاله زرم سویدن مړو چا په تاسو کړو 24 کسان دام ایموشنل بلیک میلینګ دے پرونی جی سپاس کسان په بجاو کې چې تاسو ته پوسه نه دي حسن بھائی خبره ده خیر اخي اچھی خبره پر پر جی تاسو استابلیشمنت خبره کوم زه خوم دامه ما سیدا حکمرانا اوس پر جسونه دا نه لای کنه دي چې د دې د دې ټول واګ اختیار استابلیشمنت چلو مونږ خدا وې کنه مونږ دا وې چې سټیټس کو ختم شي دا سټیټس کو ګور نن نن تاسو وای چې ټول پولیټیکل پارټی سیدی هغه یوزې شي نن تاسو وای چې تاریخ انسان د پارلیمنت نه بهر دا جمعستامي د پارلیمنت بهر دا لحاظ د دوی حیثیت نشته دا مونږ هم یو طرف تکا تاسو خو ټول چې سمره دا سټیک هولډرز خو ډیر شي دي کنه مسلم لیگ ان پی پیپلز پارټي جماعت علما ایم کیو ایم ټول تاسو په حکومت کې ناسې نو تاسو خو چارو کا وکړي نه کنه نن چې تاسو ټول ناسې ټول مسلې چې دی هغه پاکستان بوران شکار دی مونږ خدا وې چې تاسو مې رواني وکي تاسو د ملک نشه چلولې نور تاسو په یو بل باندې اړه وای تاسو نه روان دی هغه ته ګورې جی تاسو یو بل باندې اړه وای پاکستان لګیا ده ته باقي ټول ادارې روانې دي کولپس کیږي او مونږ دا و چې جی دا استابلیشمنت مونږ دا و چې دا خو نواز شریف خطبه کړ دي نواز شریف چې زرداری تبا کړ دي نن په دې یو خبره هټول متفق دي کنه زرداری و چې نواز شریف غلا کړ دا نواز شریف زرداری غلا کړ دا په دې یو خبره متفق دي یو یو نه یو کړی دا کنه لاخ یو کړي دیشي دوانو کړي کې دیشي دوانو کړي دیشي دوانو کړي خبر دا ګور منګه کنن لګ اشوکت خان لګ ایجوکیټډ د دې ایشو باندې راځو نه په دې ایشو راځو منګه دا یو چې تاسو دوی دا خبرو کړ چې را د امریکای نه بغیر پاکستان نشي اوسېده دا غلطه خبره ده منګه دا حالات چا پیدا کړه منګه ګور منګه خپل دنیا تاسو ګور حسن بھائی پر ملکونه روس چې کم دې دا غي سره ټسر نه اخلي چینو سره نه اخلي سعودي چې زمونږ هدمن الشریفین چې کم دې غوي ناس دي غو سره ټسر حسن بھائی زدا ټسر خبر نه کوم زدا ټسر خبر نه کوم ګور تاسو ډاکټر صاحب لره زو ډاکټر صاحب نه تاسو ګور ډاکټر صاحب کوم چې بنګه صاحب خبرو کړم ما خپل شوکتم باقي خبره کول غواړي دا دنیا نه د ټایډ نه مخالف سمت باندې تل خلق په یو روان دي پاکستان یوازې په دنیا کې به بل روان دي د زمنګ ته پر پریکټیکلی یا عملی تور باندې دا ممکن ده چې د دنیا نړیواله رورواله په ځای باندې چې کم دي مونږ یو چودا سټینډ دي یونیک سټینډ دي دا به مونږ څنګه بیا سروایو کو په دې حالاتو کې دنیا سره جی د دې ګوره دا ارزه زم ما چې اوس خو پاکستان هغه سره روان دي په سمت کې طوفان په لاره کې روان دي سب مقابله خو بالکل نه کوي نو خدا او چې پاکستان لا د پاکستان قوت ورکړې او او پنځوس اسلامي ملکونه دي اګنیشن اف اسلامي کا خو ټول د امریکای سره ولر دي اي خو ټول د امریکای سره دي راي ځکه چې خپل خارجه پالیسی دي ټیک کنه پالیسی دي ټیک دا ملکونه ځان سره ودري دا بیا د پوره د دنیا فضا به زمون پاک کی ان شاء الله دا زمون د اختلاف د خلک سره وشتي او پاکستان خو دی وخت هو د امریکای بالکل غلام دی دا ویل چې اوس موږ له مقابله کې دا خو سوزان نه ترګي پټول دي کنه موږ خو مستقل دا غي اره خبره مړي موږ صرف دا و چې مقابله په کار دا او مقابله دا نه چې اسی تاسو بس هم بلکې دا دي ځان سره اسلامي ملکونه شامل کړي ځان سره روس هم شامل کړي چین هم شامل کړي دې سره رابطه کوي دا خو زموږ حکومت کار دی حکومت نو شو کی دا پارلیمنت کله کې سي فټ کې نه زوم کوم وام چې سي تا دو کوم څه پارلیمنت دی چې وزیر اعظم نه مجرم دی دا عدالت پر نظر کې
او کنوکٹیڈ دے او بیا ما وزیر اعظم دے دا پارلیمنٹ کول پہ خاموش ہے اچھا ڈاکٹر صاحب یہ پختنہ دنا بلکم آیا پاکستان موجودہ چکم پاکستان دے کم کی جماع تاسو جن کو دا دے قابل دے چلک پتہ باندې سو کی دوارو کی خبر او سرو کی سیگریمنٹ او سرو کی سکینی او سرا س ادوار پیو کی بغیر نور دشمنی والو لیکن دا خو زمون حق تے کنا چ مونږ خپل په عزت باندې په عزت نفس باندې اوسې دی دا خو زمون حق تے مونږ ولې هر کال چې دی اغه ته دا نن چې دی دا خبرو کړ یو دم چې ائی ایم ایف ورلد بینک او ایشین ډیولپمنٹ مونږ ورته اغه ته ولې دا خیرات تلاش نیولې دی مونږ خپل ملک 15 پټه کال ولې جوړ نه کو نه بیا وای شو دا کوالټی نه مونږ څنګه یو کار ولې نکوم چې نازې مخ کې ځان سم کو دا غربت ختم کو دا دہشتگردی ختم کو دا امن و امان ختم کو دا پاکستان کی غربت بالا ختمی کی دہشتگردی بالا ختمی کی ملک لیڈرشپ ضرورت ہے دی وقت کے نور غور وسائل من سرار سشتا دا سیمنا دے چمنگ دے خیرات بغیر بمڑو شو من سر دے خل لیڈر دا دیانتدار دا مخلص لیڈر چغلا نہ کی دا سنگ چ ماتا استو چ 500 بلین روپے تا سالان تا امریکا سونا پیسے راکے ٹیکس کے سونا برا کے امریکا تا سونا راکے دا کال یو عربی میں مشکل نے دے راکے یو عربی 15 بلین لگا دے پٹو پہر کال کی غلا کی گی دا یو ماتا استو یو مدو خو زمن نن ٹول ادارے کو لفتی حسن خان گورا خبر دانا چ من بغیر دا غنا پاتی نہ کدا من چ کم پوزیشن کیو لیٹس سے ستاسو دا مخ کے واخلو تم وے چیز زمونگ ادارے کولیپس تھی ڈاکٹر صاحب وہ چیز زمونگ دا سے مخت جو سکرا باندید باہر نہ کہ مسلمان دے کہ غیر مسلم دے زمونگ دا سے حل دے پر دا سے حالات تو کہ منگت پروڈنٹ پالیسی کما پکار دا عقل او دا تقاضا سن ڈاکٹر صاحب دی رکھ کول خبر او ڈاکٹر صاحب پیو سا کے دو خبر او کے دا خپل سوال جواب پخپل اور کا وای چ منگ تا پکار دے چ منگ اسلامی ملک نم جان سر ملگری کو ہاں روس سمجھان سر ملگری کو روس خلاف دوی جہاد کو زاغا سر سر کافر دی ودا لگ دا کتاب بولے دی اہل کتاب او سے امریکہ سر جنگ کئی اگے بیا پ بلا سا کے داوے سے پمنگ سو کے بار نہ کئی تو دا دخلے ویلو خبر رات تا مسلمان ملکونا او آئی سی او آئی سی چر تا وجود وہ کنو استام کنستا تا تک سرنگ ہوئے خادم الحرمین و شریفین نن ریفارمس کئی سکئی امریکے پوینا کئی تمرا دو کم سیوا دیو کسنا اور بہت سارا بلکہ درے دی یو ایران یو ملائیشیا یو سیریا اور یو ترک ترک آگا دی سا آگے ام اسلام راولی پر ملک دیر پترے کے سارا موڈریٹ اسلام طرف طرح دنیا سر خبر اکان میں دمرا مضبوط اکڑا سو اس یورپین اگے کا سوال کوئی ذرا جا حالانکہ دا اگر لیڈرشپ دمرا اگے اگر یو قوم دے تو ودر دو قابل دے منگو تا تم کولی شو زدا مسلم ما یو لیڈرشپ علی ہو دا بم دے تے ورس دا خدے دی مکی بورے بے سم دا قوتنا دا یورپین قوتنا دا یہود دا نصرہ دا دا اندر مسلمان پر لاز بھی ہوئی بل چمنا دا ټول عمر شي وی دي او خلافت عثمانیه چا ختم کړو لارا سره فربیه سوکو عربیانو ته وي صدا ترکیان راغلی په تاسو حکومت کې انګریزان په منظور نه دوه ډز ارسه په ختم کې صدا دا ورا سر ډاکټر سره په خبره کې تضاد دا ده چې یو طرف ته چې په موږ سو کې بار نه کوي بل طرف ته چې د اسلامي ملک نوم ځان سره کې چای نام ځان سره کې روس دا یو خواهش کې دی شي بټ ګراوند ریلیټی دانه موږ دا څه کوم وای موږ دا وای چې په پاکستان کې زه خو دا وایم ته خدای دې ته تم یو چانس ورکړي دې دې نه نه دا چې به ته خو ملاو شو نه نه دې ته دې عمران خان دا شوکت دا دې ته خو چانس ورکړي دا خوګو بو زکا پورا لیڈرشپ وو ټوټل غټ لیډر ور کوټه لیډر نو
چا کم ځای ته ورسو هغه قوتونه تر شپېتو پنځه شپېتو کارونه هغه ځان ته کله جوړه کړې ده همداسې رضو ډاکټر صاحب دې چې کوم مثال ورکړ د ترکیې د ترکیې خو هم سم دغه و که نه هلته خو هم تاسو ته پته چې فوج څونه ډامیننټ و لیکن ترکیې هغه چې عوامو عوامو ته دوباره لاړل عوامو چې کوم ریسپانس ورکړ نن حق صورتحال پاکستان کې دی کوم ریسپانس عمران خان ته ورکړ نه رضو ډاکټر صاحب بنګه صاحب هم خبره وکړل او دلته کې شوکت خان هم د لیډرشپ خبره کوي زمونږ معاشره چې دا وخت کې کومه ده رور د رور دشمن دی شیعه د سنی سنی کې بیا چې کوم دی لس پر کې دی بشیګانو کې لس پر کې دی بیا هر یو کس چې کوم دی داغه سره کته اتفاق نه کوي هغه کافر دی بل مسلمان دی لکه زمونږ کافرانو هم خپل دی زمونږ مسلمانان هم خپل دی زمونږ عقاید هم په داسې حالاتو کې ماته دا ووایه چې څنګه به مونږ دنیا سره چې کوم دی چې مونږ په خپلو کې تقسیم یو په خپلو کې دشمنی دی ته ما وژنې زه تا وژنم نو څنګه به مونږ امریکې ته ودرېږو جی اعتبار نہ کہی بالکل تو پکار دادا جی زمنگ دا سے پالیسی دا خلق پمن بانی اعتبار شروع کی اور روس او چین نہ راٹول منگ سرشی طاقت تاسو دا خبر ہوئی دا قرآن مجید دو مخی رویلی جی کنا ولا تتفرقوا فيه يا ما تسمو بحل الله حبل الله جميعا ولا تفرقوا لو من يك اذا شرك بندي دي دا طول سنتي دي اخي ودي دا مطلب نشي چې من دي بس مويش تيمو نو خدا او چې من له یو کېدل څه کار دي بالکل ستاسو دا خبره کیدا ودي حکومت له لګ خپل کې ځانو چې ټول په کار دي غیرت په لته کار دي دودريږي او دا خلک ځان سره شامل دي او ملک هم څه کمی نشته د خدای په فضل او دولت اسلامي هم څه کمی نشته او مدې مسلمه هم خو صرف زمونږ دا ځین پالیسۍ دا ځین اسې ډاکټر صاحب زمینی سوال ده نه کومه دا امت مسلمه چرته ده دا دې په دنیا کې دا هر کینزم سره په دنیا کې مسلمان دی خدا زمن ارزه کی بد نصیبی دارا چې زمن حکمرانان ټول غلامان دا امریکای غلامان شو یا څوک به کې روس غلامان به و څوک به چاو زمن خدا خبر ادا دا چې مسلمانان دي شي اذان کی د قوت ادا کی خپل اهلیت او د خدای په فضل هر سره کیشته او اسلام بنیادی شي نه چاې ته راووري قران او سنت ته راووري نو دا چې بنیادی شي زمن نه کنه زمن بدرس اختلافات کیو تخپلو کې بجګره کو یو بل وژنو او یو بل ته نقصان ورسو ډاکټر صاحب واټ از فودنت رائټ ک دې ټیم کې تاسو ته اختیار درکړي شي دا کرپټ سوسایټي د تاسو ګوره جی جی سوال دا دی د قران او د سنت ته ګوره جی یو خو مونږ ډاکټر صاحب پدې کې د سره ډاکټر صاحب پدې کې د سره اختلاف نکو د قران د سنت د زمونږ د ټولو دین ایمان دغه دی خو زه تاسو ته مې چې عملی په ګراوند باندې سستا سره کرپټ معاشره ده تا سره شیعه دی تا سره سنی دی یو بل دشمنان دی تا سره طالب دی تا سره د سکول طالب دی تا سره د مدرسې طالب دشمن دی پښتون د پنجابي پنجابي د سندي دا ټول یو بل دشمنان دی دا معاشره ده تا سره د اوس دا وخت د دنیا سره به څنګه بیا چلے کی څنګه دنیا سره به دشمنی اخلي د دې معاشره کې صحیح بنیاد باندې عدل او انصاف قائم شي کنه نو دا ټول به وځي شي جی بنګه صاحب تم پوسیبل لکه ما په خیال راځي ائیډیالیسټک ډاکټر صاحب مونږ ګورو چې ډاکټر صاحب لکه ائیډیالیسټک اپروچ ته چې لکه دا سيزونه به کوي سدي به نور اخلي خو سوال نیکس یو کال کې کېدې شي تاسو جماعت اسلامي ته حکومت حواله کوي جماعت اسلامي ته پنځه کال حواله کړو بس هغه څه کوم څه پوره مونږ ته خوګه مې لوي کې غړي دي دا سي جلد جي اصل خان کوم سن دي کنه ډاکټر صاحب ډیر ادب سره اصل خان دا سي چل دے کم سو ډاکټر صاحب وای دا خواہشاتی اللہ دیو کی برا مرض ڈائگنوز دے اللہ تعالی باندې تا کی نشته دے کرنو اللہ دل سنگ ہو کی مرض ڈائگنوز دے جو سریتا لیور سیروسس دی یا ورتا ڈر کرونک اگد دا ہارٹ ڈیزیز دی علاج بھی سو کی دم ادے پ دعا گان نے تش دعا گان دی بل سو پوری ڈاکٹر امر ترا شی علاج نشتا جڑا فریاد کئی خبر دادا من دا نو ورز دا خرابیان نشتا شتا دا پسٹی کی دا پکار دا دے من دا نو ورز سو پارلیمنٹ نہ باز دے اگے حق نشتا نہ اگے ہم حق شتا کی نے اے بی سی رو وڑے دا سو کوئی لانگ مار شارٹ مار ڈیبیٹ شروع ہو ڈیبیٹ ہو کے
تحریک انصاف ہونا خیر تے ڈرافٹ جوڑے دو پروفیسر خورشید بے دست کرے مولانا فضل احمان دے آگے ممبر آگے ڈرافٹ کمیٹی ممبر پارلیمنٹ خبر خال پروفیسر ابراہیم صاحب پکے نا پروفیسر خورشید خورشید صاحب آگے پہ دستخط کرے مولانا فضل احمان پہ کرے ٹول پارٹوں پہ دستخطوں کی انکلوڈنگ اسحاق ڈار اینڈ سردار مہتاب عباسی تو ما دا دا وای دا یو دا خدا سره اوس بس لا کی کړو نه بس د خطونه وکینا دې یو میاش دو میاش درې میاش په دې دې میاش دې پنځم میاش دې وروت دې پنځم میاش مسلسل او سمره میټینګونه شوی دي خپل لیډرشپ سره خبرې پکړې دي ډرافټ کتلې اخر کوم هغه نه پس دا پولیټیسایز شو دا څه کله ګل کوچو تا دا غتر هوا ته نه نه مونږ نه یو خبر یو وای زه ما خپل سیګنیچر وې ډرا کوم هاو از اٹ یار ولې وې ډرا کوي ولې زه به سینیټ نه ریټایر شوم نو اوس هلته زه سټریټ پالیټکس کوم نو سټریټ پالیټکس کې ما ته دا سوټ کوي ایموشنل ایموشنل ته خلک راغلم همداسې فضل احمان صاحب کو همداسې مسلمی کو زه تا ته لکه مطلب دا دي تاسو زمونږ مسلمان کې لکه منافقت څو پرې دا خپل یو ګونه رونو زمونږ دا لفظ نه شم استعمالولې بده خبره مشران دي تو سو پورے منگ ذاتی خول نہ بار نہیں رہو مسلحات انا اور بے ذاتی مسلحات اور پوائنٹ سکورنگ دا پوائنٹ سکورنگ وقت نہ دے تو کرا تو گورا الیکشن اعلان اوشو تخ پلا خیا پروگرام تم خیا دے وقت کے بکار دا ہو سو ٹورو او دا میمو گیٹ سکنڈل سے شو ایر چیم منوہ شریف والا کے ور پاسے آوائی جوڑا کرا بیا پر پشاشو ننم دا سے کوتو نشتا دا شے زہ دا شوکت خان تم زہ دا یو خبر رکھوں کتا سو غوارے یا روانی بڑھے دا غوارے دے ملک کے دا جمہوریت قائم و دائمی و تاسو نیکسٹ پاگل رہے نو باید تاسو موجودہ پارلیمان او دا خلق سپورٹ کے آئے آئے ایون دو چھ دیر کمزوری بوئی شوکت خان اس دا خبر ہے تاسو پولیٹیکل ایڈوائزر عمران خان تا ایڈوائز سم کوئے اس پر اس کا دی وقت کے چیزا منگا دا یو کنسنسس دی دویم ہوئے تاسو دا وائے ڈاکٹر سے چیر دا خبر اس ایموشنلائز شوی دا پزے دے ریشنل ڈیبیٹ پزے باندے کم دا ایموشنل اٹیچمنٹ دکا جے چرتا ریلیجن راشی آگا دے کی بیا ایموشنل دا غرازی پکے چرتا جے کم دے دا لوکل زمونگا جے کم دے کلچر و دا دستور خبر ہے دا عزت و دا انا خبر راشی آگا بیا ایموشنل شی آل دے کی بیا ریشنل ڈیبیٹ نکی گی دے حالاتو کے جے کم طرف دا منگا روان یو کب پرس کا نیٹو سپلائی شو روش والا What do you see? سی نے تا سب کی کیجی ګوره نیټو سره چې ډاکټر صاحب چې درې سو کسان به زمونږ ولاړ دي دا ګوره موږ ته مخ کې نه پته و چې کله دی دا بندول موږ ته پته و دي دونه دوی دونه دغه نشي دی ورته نه شم سیر به سبن دا به خامخ نه غیرت نه نه دا به خامخ دي غیرت خبره به خامخ موږ دا وی چې کې دې شي دی په کوم په اعتماد کې والی کې دې شي دی کوم تصور کې کم اس کوم امریکا دا وی چې کم اس کوم امریکا دا وی چې معافي غواړم کنه دونه خو ویل شي کنه ولی نشي ویل او بوای او بوای تا خوښ به هغه خو مخ کې ویلی موږ وای خو تاسو حسن خان اصل خبر دادا چې مسله د نه د پیسو دا نه د معیشت ته نه د غیرت ته نه نه ګیو می کنکریټ ابي دا پروپوزل لا کا چې ته خان ته د ټیم کې وې چیرې دا شی هډینګ ټو ورلد ګورنمنت دا سایډ وې چې کوم مونږ ته وې عام خلک وې چیرې دا لیفت ته مطلب دا دی پیپلز پارټي دا ان پی دا ایم کیو ایم دی دا وې چې مونږ موقع ډیر واضح دی حسن خان مونږ دا نه چیرته کنورجنس وای کنه لکه تاسو موقع تاسو دی موقع د دوی نه زمونږ موقع ډیر واضح دی مونږ دا هیڅ کله نه غواړو چې امریکا دی راشي او زمونږ پښتانه دی وژني او زمونږ مسلمانان دی وژني بلا وجه یو خبر ادی کئ ګور تاسو ته پتا چې ډرون حمله کیږي زم په فاټا کې سمرا بے ګنا خلک دی مړه دټ از یور پوزیشن ډاکټر صاحب نه لاس پوزیشن دا کلیئر کړ دا غدې چې ډرون حمله باندې ډاکټر صاحب ډرون حمله موږ نه منو ډاکټر صاحب تاسو دا چې کوم پوزیشن هغه ستې حکومت یو پوزیشن دی تاسو تحریک انصاف بل پوزیشن دی کنورجنس تر تکې دی شي چې هغه هم راشي او تاسو هم راشي په یو پوینټ باندې ایو دا سه ریشنل اپروچ اډاپټ شي په دې د چې دا مونږه ایموشنلایز یا سټریټ پالیټکس نظر شي جی بالکل دا خو ریشنل دی کنه زمونږ خدای چې د قوم عزت د وطن عزت دا غي اول لغه اول ترجیح ده کنه غیرت عزت بالکل جی راشي خبرې دی او که خبره نه منګه دی دې ته تیار یو چې هر څه دا غي دا نیپکنز پکاري یا ته فوډ آیټم پکاري چغالي ولورتي خدای چې دا وصلې
مطلب ډاکټر صاحب اخیرا نه پوښتنه کچر دوی دا انشور کی چې پدې کې به وصله نه زی بیا تاسو ته اعتراض نشته نه اوس خو زما اصل کې د جماعت اسلامي پالیسی خو به بیان کړه او زما دا خپل لګا چې من پاګې باندې اعتراض نه کوم خدای چې دا هغه چیکینګ به څوک کوي دا پاکستانیان وی کنه دا زمونږ دا یاره کې وړه مسلمانان دا خلک دي تاسو دا خبره کوي ګور امریکای مونږ لا دومره راکې او 10 میلیون بر راکې فلان تاسو مته عوامو ته دې څه فائدہ دا پیسې چرته دي 7.5 بیلیون ډالرز دا دی نو ویل امریکا چې پاکستان ته ورغلی دی چرته لاړې پیسې چرته لاړې فاټا په نوم زونه پیسې راغلی تاسو پتا ده واپس واپس او سپورې چا دې حساب کړی دی چې دا فاټا په نوم زونه پیسې راغلی نن فاټا کې سهاله سوای د مرګ نه الته یې سم نشتا خلق خپل کورونا پرې خېدي ګوره چې دا ډېر غټ ایشو ده ٹھیک شو جی دا څومره خلک چې بے کورشې دي د دې بهاله مالی بسوک ډاکټر صاحب ډېر خپل خبر وکړه ډاکټر صاحب وی چې بیا مونږه اعتماد نه کو دا کنټینر چې سو ګوري دا خو پاکستانی دي سو وای ناٹ هاف ان امریکن سیټینګ دیر یا ډاکټر صاحب امریکایي کراچی بیا د می ټیم برابر کی امریکا کې امریکایي چې کم دي کنه دور احمد نشته چې غراشي نه نه مونږه ته اجازه ورکو کنه جی ډېر امریکایي نه راځي دور هغه دا هغه مې پټه ډېر مننه ډاکټر صاحب تاسو ډېر مننه پروګرام کې شرکت کولو شوکت ثانک یو ویری مچ پروګرام کې شرکت کولو باندې صاحب ډېر مننه ګران کو تنکو تاسو زموږ خبرې واورېدلې د پینل آیت الله دورانی صاحب ویلو چې هغه برازي خو ما په خلا ډو نو چې د کمټمنټ څومره پورې هغه انر کوي یا نه انر کوي اوسه پورې خورا نه خو بیا هم مونږ پروګرام اخر کې بده وایو چې همیشه مونږ د دنیا نه اسولېټ نشي پاتې کېدلی دا پاکستان د دنیا چې کوم 2.5 ملکونه دي د هغې یو ممبر دی نو هلته کې چې کوم بیا مونږ د داسې انټرنیشنل باډیز د هغې هم ممبران یو ریشنل اپروچ یا د عقل تقاضا ده چې مونږ لا نور خلکو تم په قتل پکار دي چې نور مسلمانان 45 ملکونه دي د هغوی څه پالیسي ده په دې حواله سره زمونږ نور هم داسې طاقتور ملکونه زمونږ نه ښه تکړه عزتناک غیرتناک ځکه چې د هغوی کې ټریزم نشته دی او کې غربت نشته دی چاته لاس نه دی ولې هغوی په دې حالاتو کې د هغوی څه پالیسي دي بیا موږ خپل پالیسي اډاپټ کول پکار دي سره د پروګرام اکثر ترسي اجازه غواړو الله پامه